السلام علیکم ملګرو، هیله ده چې روغ جوړ اوسئ، کې د صحت جامې به مو پرتن وي. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو خپل پروفایل پکچر ته د ګارډ طریقه فعاله کړو. نو تاسو به ډېرې داسې فیسبوک ایډیانې لیدلې وي چې د هغوی هغه پروفایل پکچر به نه ډاونلوډیږي، یعنې نه سیف کیږي، او بل د هغوی د پروفایل نه به تاسو سکرین شاټ هڅه کوي او سکرین شاټ به ترېنه اخیستل کیږي. نو هغوی خپلو ایډیانو ته د ګارډ طریقه فعاله کړې ده. نو زه هم غواړم همدا طریقه تاسو ته در وښیم تر څو خپلو ایډیانو ته د ګارډ سیستم فعاله کړې. نو د دې دپاره لومړی موږ یو بروزر ته اړتیا لرو چې دغه بروزر کیوی بروزر نومیږي. دا بروزر به په پلی سټور کې موجود وي. زو پلی سټور ته په سرچ بار کې ورته لیکو چې کیوی بروزر. دا کیوی بروزر به تاسو ته پیدا کړي ملګرو. ما له وړاندې ډاونلوډ کړی او انسټال دی را سره. نو که تاسو سره نه وي نو له همدې پلی سټور نه ځان ته ډاونلوډ کړئ، بیا انسټال کړئ. زه راځم اوس کیوی بروزر اوپن کوم. کله مې چې کیوی بروزر اوپن کړو دلته به په سرچ بار کې ورته ولیکم چې ملټیپل ټولز فار فیسبوک. دا به سرچ کړم. کله مې چې سرچ کړو په دغه لومړي سر کې چې تاسو ښکاري ملګرو ملټیپل ټول فار فیسبوک ګوګل کروم، همدا به کلیک کړئ. کله مو چې دا کلیک کړو ملګرو دلته به دا تاسو ته خلاص شي په دغه ابي رنګ کې چې تاسو معلومیږي هلته لیکل شوي ریموو فرام کروم. په دغه ځای کې له وړاندې چې دغه ایکسټینشن تاسو نوی ډاونلوډ کړئ دلته به لیکلي وي دلته چې آډ ټو کروم. نو ما ډاونلوډ کړی دی، ما ته ځکه اوس لیکي چې ریموو فرام کروم، خو ما سره تیار شته دی. زه نه غواړم چې بیا دا ډاونلوډ شي، دا ریموو مو هغس له سر نه ډاونلوډ کړم. نو بیک کیږم. کله چې بیک شوم راځم خپله فیسبوک ایډی په همدا کیوی بروزر کې اوپن کوم. کله مې چې کیوی بروزر کې خپله ایډی اوپن کړه دلته راځم. په دغه ځای کې به تاسو سره دا د ملټیپل ټول فار فیسبوک ایکسټینشن نوی موجود، ځکه هلته تاسو ته لیکي چې آډ ټو کروم. کله چې بیا آډ ټو کروم کې دلته به دغه ملټیپل ټول فار فیسبوک تاسو ته ایکسټینشن دلته درکړي. نو په همدې کلیک کوم. انتظار به وباسئ ملګرو. په ده مې کلیک کړو، دا به له دې ځایه لرې کړم. دا مې چې کله لرې کړو دلته تاسو ته معلومیږي بی ملټی ټولز دی تاسو ته درکړه. په ده کې دا څلورم درېیم آپشن چې ښکارېږي ټولز په نامه، په دې کلیک کوم. په دې کې به زه وګورم چې پروفایل پکچر ګارډ دغه دلته وګورئ. تاسو ته لیکلي چې پروفایل پکچر ګارډ، په همدې کلیک کوم. کله مې چې په دې کلیک کړو نو دا داسې پورته وړم. دلته دا دوه قدر کې تاسو ته یو شیلډ اپ دی او بل شیلډ ډاون دی، یو په شین رنګ کې دی او بل په دې سور رنګ کې. نو دا شیلډ اپ باندې کلیک کوم. دا مې چې کلیک کړو شیلډ اکټیویټ دی، هغه زموږ ګارډ چې دی هغه فعال شو په پروفایل باندې. نو راځم دا بیک کوم. ګورو چې زموږ رښتیا هم دغه پروفایل پکچر باندې ګارډ فعال دی او که نه دی. نو راځم فیسبوک اوپن کوم. انتظار وباسې ملګرو. فیسبوک مې چې اوپن کړو په سرچ بار کې زه لیکم چې امید امان. نو دا به زه سرچ کړم امید امان په نامه. دا زما ایډی ده، تاسو ته معلومیږي چې ما ورته ګارډ فعاله کړو. هلته تاسو ته په پروفایل پکچر باندې وګورئ ملګرو چې ګارډ طریقې. نو همدا تر ټولو اسانه طریقه همدا ده چې په همدې لارې کولی شئ خپل فیسبوک ته د ګارډ سیستم فعاله کړئ. نو ملګرو که ویډیو مو خوښ شوي حتما لایک کړئ، له ملګرو سره شریکه کړئ، او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو لومړی تاسو ته در ورسیږي.